बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद लरम چې تاسو به روغ جوړ یې. نن د یو نوي موضوع سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن چې کومه زموږ موضوع ده هغه ده د کې پی کې چې کوم د ډي پی ټي سټوډنټس دي او د هغه احتجاج روانو د 13 ورځو راسي. هغه نن چې کوم دی هغه احتجاج چې کوم دی هغه ختم شو او هغه احتجاج چې کوم دی هغه کامیاب شو او د هغه سټوډنټس چې کومې مطالبې وي هغه منظورې کړې شوې. یعنی دا غي چې کوم مطالبه وا هغه دا وا چې کله هم د ډي پی ټي سټوډنټس چې دي هغه چې کله دا 5 ایئرز ډیګري پوره کړي نو هغه ته د پیډ هاوس جاب ملو شي. دا هغه دا مطالبه چې کوم دی اوسنۍ نه وا دا د 13 کالو راسي د دې د سټرګل چې کوم دی دا شروع د دې نه مخکې 2 کاله مخکې هم چې کوم دی د دې سره د دې کوم دی احتجاج کړو او بیا د دې سره وعده شوی وي چې تاسو دا مطالبه چې کومه ده د پیډ هاوس جاب ده دا به مونږ ومنو خو هغه بیا د کې د حکومت چې کوم دی 2 هفتو ټایم اغشته او هغه 2 هفتو ټایم کې چې کوم دی بیا 2 کال تیر شو نو بیا چې کوم دی د کې پی کې فزیکل تھراپي چې کوم اسوسییشن دی دا احتجاج چې کوم دی نو بیا د شروع کو دای کله دا احتجاج شروع کو نو د دې بیا هم دغه مطالبه وا چې مونږ ته د پیډ هاوس جاب ملو شي. نن چې کوم دی د ډیر د خوشاله ورځ ده د کې پی کې چې څومره هم د ډي پی ټي سټوډنټس دي دا غي لپاره چې دا غي د مطالبه چې کوم دی نو د کې پی کې اسمبلی نه دا غي قرارداد منزور شو چې کله هم د ډي پی ټي سټوډنټس په کې پی کې دا 5 ایئرز ډیګري پوره کړي نو دغه هاوس جاب چې کوم دی ملاويږي بلکې هاوس جاب نه صرف بلکې پیډ هاوس جاب به چې کوم دی ته ملاوي. په دغه حواله سره چې کوم دی نو زه د ټول چې کوم د ډي پی ټي سټوډنټس دي څومره چې کمیونټي د فزیوتراپي په کې بي کې زه غي ټول ته مبارکباد پېښ کوم او د هغه ټول سټوډنټانو کا هغه میل دي کا هغه فیمیل دي چې په دې سخته ګرمۍ کې چې کوم دی هغه د احتجاج نه چې کوم دی مسلسل 4-5 ورځې هغه راغ او ډیر مرګري داسې و چې هغه د شپې هم الته کې په د درنې په غزې کې چې کوم دی پاتې کېده شپه وایم الته کوله دا هغه مرګرو چې کوم دی مونږ ډیره زیاته شکریا ادا کوو او د دې ټول کریډټ چې کوم دی نو دا صرف او صرف چې کوم دی د کې پی کې فزیکل تھراپي چې کوم دا کور ټیم دی د اسوسییشن هغه ته دا ټول کریډټ دي او ورسره چې کوم میل او فیمیل سټوډنټس دي چې په دې پروټیسټ کې شرکت کړو دا ټول کریډټ چې دی نو صرف او صرف هغه ته دي. د دې نه علاوه که څوک د دې د کریډټ اغشتو کوشش کوي نو دا به غلطه وي دا به د دې سټوډنټس سره چې کوم دی زیاتې وي ځکه چې دی په دې نورونو کې په دې سخته ګرمۍ کې چې کوم دی د خپل حق لپاره احتجاج کړی دی روډ بلاک کړی خپل مطالبې حکومت ته پیش کړي دي نو دا صرف او صرف چې دی نو د دې سټوډنټس او د دې اسوسییشن چې کوم کور ټیم دی د هغه چې کوم دی نو دا کریډټ دی. د دغه نه علاوه چې کوم د دې سینیئرز دي کوم چې د دې جونیئرز دي په سینیئرز کې چې کوم دي د دې ډاکټر کاشف صاحب دی ډاکټر جنید صاحب دی نور ډیر داسې د دې سینیئرز دي چې هغه دې سپورټ کړي دا غي موږ ډیره شکریا ادا کوو. په دې کې بلال دی عاقب دی دغه ټول چې کوم دی موږ شکریا ادا کوو چې هغه دا احتجاج چې کوم دی نو دومره کامیابی سره چې کوم دی نو هغه دا سره ورسولو او ان شاء الله د دې د نمونه چې کوم دي دا په تاریخ کې د کې پی کې چې کوم د فزیوتراپي تاریخ کې به ان شاء الله د دې د نمونه یاد ساتل کیږي چې دای چې کوم دی دا سټرګل شروع کړو او د دې د وجه نه چې کوم دی نن د ډي پی ټي سټوډنټس ته په کې پی کې پیډ هاوس جاب ملاوي. زه چې کوم دی یو ځل بیا تاسو ټول ته په دې حواله سره مبارکباد پېښ کوم او باقاعده چې کوم دا قرارداد 148 ام پی ایس چې کوم دی دا منظور کونه نو دا ډیره د خوشاله خبره ده د کې پی کې د فزیوتراپي د کمیونټي لپاره تاسو ټول د کوم دی نظم مبارکباد پېښ کوم او ان شاء الله همدغه شانتي کې یونټي به مونږ خایو څنګه چې زمونږ دا مطالبه پوره شوه د پیډ هاوس جاب دا یو ورځ به ان شاء الله داسې هم راځي چې د فزیوتراپي کونسل به چې کوم دی جوړیږي او دغه شانتي چې کوم دی دا سفر به زمونږ جاري وي. زه امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوي وي. تھینک یو ویری مچ.